خطی زون کې د دفاع وزیر مولوی محمد یعقوب مجاهد په ځانګړي امر او په دغه زون کې د 201 خالد بن ولید رضی الله عنه کلو اردو مشر مولوی عبدالصبور ابو دجانه په لارښوونه څخه د پاسه سلمنیتی پوسټ د ډیورن پر ذکر خې په هغه سیمه کې جوړی شوی چې د تیری ادارې پر وخت پاکستانی لور اجازه نه ورکوله. د سرحدي لیوا د مسولینو په خبره د خپلو انجینرانو وسایلو او شخصي بودیجی پر مټې دغه پوسټ په ننګرهار، کونړ او نورستان کې په اساسي شکل رغولي او سرکونه یې هم ورته غځولي دي. دا چې کومه پر ذکر خدا د موږ د لیوا مربوط کونړ او نورستان او ننګرهار ولایت ده، په دې کې الحمدلله موږ سرونه زیات پوسی په حال کړي په دې پر ذکر خه باندې او الحمدلله ښه منظم دي مرګري هر چېرته. هغه جملې نه یو دا د ننګرهار ولایت ګوشتي ولسوالۍ سلاله سیمه ده، په دې کې هم موږ پوسی فعال کړي په دې فرضي کرخه باندې الحمدلله ښه منظم دي مرګري سرکونه مرته جوړ کړي، تاسیسات هر څه ترتیب مرته برابر کړي. همدارنګه د 201 خالد بن ولید رضی الله عنه کلو اردو مسولین وایي پر ډیورن پر ذکر خه د پوستو سرکونو او تاسیساتو په برخه کې د چا فرمایشات نه مني او هغه څه چې ملي ګټې خوندي کوي د اسلامي امارت پالیسي ده چې اولیت ورکړي. مسولین همداراز ډیورن پر ذکر خه کې میشت ولسونو او نورو هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې د هیواد د هرې لویشتې خاورې نه به دفاع کوي او په کومه سیمه کې چې امنیتي پوستو تاسیساتو ته اړتیا وي د هیواد او خلکو د خوندیتوب لپاره به یې جوړوي. زمن خپل ځواکونو ته به هم ډیر سہولیت او سہولیت سره به مخسی. په اخیره کې ټول هیوادوالو ته ډاډ ورکوم چې د امارت اسلامي ټول مسولین هغه د چا فرمایشات نه مني او ان شاء الله تعالی د خپل مکنی بشپړتیا لپاره هر قسم قربانی ته چمتو دي او تیار دي. د سرحدي لیوا د مسولینو په وینا هغه وخت د تیری ادارې عسکر د ډیورن پر ذکر خې 15 کیلومتره لري میشو او د مخکې ورتلو جرأت نه شو کولی. په خبرې د ټولو ګاونډي هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي، خو که څوک هڅه وکړي چې د ګاونډیتوب اصول تر پښو لاندې کړي بې ځوابه به پاتې نه شي او داسې سبق به ورکړي چې د تاریخ په پاڼو کې په زرینو کرښو ولیکل شي. الحمدلله وروره، زه موږ خو خپله هېچا سره هم دا نه غواړو چې خرابې اړیکې ولرو، ښې اړیکې هر چا سره غواړو، خو اما د هېچا تجاوز هم نه منو، یو ټک هم د چا دې خواته نه منو. تیر وختونو کې ول دا حالات خلک کډي کړي، خلکو کورونه بمباریدل، خو اوس الحمدلله د یو ډز اجازه هم چاته نه ورکوو چې نه په چاته تعرض تجاوز کوو، نه چاته دا اجازه ورکوو چې یو ټک هم دې خواته وکړي. انشاءالله د یو ډز پوښتنه موږ هر چا نه کوو، کړی هم دا بیا هم کوو انشاءالله. بل لور ته ولسی خلک خوښ دي چې د اسلامي امارت په واک ته رسېدو سره ډیورن پر ذکر خې ته نږدې پرتې سیمې پر امن شوي او خلک له لسیزو وروسته خپلو پلارنیو مینو ته راستانه شوي. دوی وایي د تیرې ادارې پر وخت به یا د ټولې سیمې د پاکستاني لورې په توپونو ویشتل کېدې، خو اوس د افغان سرحدي ځواکونو په ورتلو یا د سیمې د ژوند کولو جوګه شوي او د خلکو سر او مال په ټوله معنا خوندي دي. اسلامي امارات ګڼ مشران راغلي دي او زموږ پوښتنه کړې ده. مخکې موږ دلته په سرحد کې ګڼ ستونزې لرلې، دې ترڅنګ نور مشکلاتو لګاونډي هیواد نه په موږ باندې توپونه راتلل. زموږ ځایي خلکو به په وار وار له دې ځایونو څخه کډې کولې، خو لله الحمد اسلامي امارات په راتګ سره دلته سل په سلو کې امنیت راغلی دی. که چېرته په ښه نظر دې ماته وکاته تا ته به م وګورم، او که ونه نه کاته واد ورېدو نو سلوارې به ته وګورم. له هغې ورځې چې اسلامي امارت واک ته رسېدلې په ختیځ زون کې د ډیورن پر ذکر خې په داسې نقطو کې پوستې او تاسیسات ورغول چې ګاونډي هم ورته ګوته پر غاښ پاتې دي. د هغه له جملې یوه یې د سلاله د انرګي پوسته هم ده. تېره اداره چې د ټولې نړۍ د ملګرتیا دعوه یې کوله هېڅکله نه وتوانېدلې چې دغه سیمو ته خپل عسکر ولیږي. وروستۍ د تورخم ځنګل پوسته وه چې د پاکستاني لورې سره د جګړې او تورخم دروازې د بندېدو سره سره بیا هم سرته ورسېده.